Bakir Manike, Hacı Melek Muhammed Ayub, Znaplar Hacı Melek Muhammed İsa, Hacı Muhammed Yusuf, Ağız Ulan Sarvar, Çıpadağa Tehlik ve Dağı Mürgürü Ulan Sarvar yu müstakil, mizaj vala havindu, çihaga hemşe, müstakil usyadeyi falap isyalaya artalavu. او داس انسان خدای پیدا کی چې نه دای کله و بیرې دی نه خرڅو او نه چاته جوکام سو دا غرنګ زه سپندیار وځ ته بیا وایم چې زه زموږ کام پیر لیزی ټول خاندان لکه څنګه چې بچا خان ته پرشته لاس ورکړی وو داغه باد ولی خان نن له هغو په میراث کې موږ ته اسپندیار ولی پاتې دی نو موږ لاس مخته کوو او اسپندیار ولی به انشاءالله زر ژوند زموږ لیډرې دا کور د پښتانه غم خوړلی دی موږ د ده ملګري د پښتونوالي په غم کې کوو یار بیا زه د ټولو شکریه ادا کوم مهرباني